اقل خوف چې دی په کچه د وچو او تازه میوو د لویو صادرونکو ولایتونو څخه شمیرل کیږي، یوه هم پکې شکرپاره ده چې په بهرنیو مارکیټونو کې د پوره شهرت څخه برخمنه ده. د سوداګرۍ خونې ریاست د مسؤلینو په وینا، دا مهال د افغاني شکرپاره د صادراتو ډیره برخه د چین او هندوستان هیوادونو ته کیږي چې تیر کال څه د پاسه 8000 ټنه شکرپاره به هر ملکونو ته صادره سوې، چې له همدې مدرکه څه د پاسه 14 میلیون امریکایي ډالر عواید زموږ هیواد ته رسیدلي. باید ووایم چې د کندهار او د دې سیمې شکرپاره چې د خوشبختانه د طبیعي ذایقې په اساس باندې ډېر ښه بازار لري، هندوستان ته ځي او ډېره حصه یې اوس چین ته ځي او په چین کې ښه بازار لري. چې په روشکال تقریبا 8000 یو سل دوه اویا ټنه صادر شوې وه، تقریبا 14 میلیونه یو څه بله د دې امریکایي ډالره ارزش و. د بهرنیو هیوادونو مارکیټونو ته د شکرپارې صادرونکي سوداګر له خپل کار څخه راضي دي، خو بهرنیو هیوادونو ته د ویزو د ورکړې په برخه کې له پرتو ستونزو سر ټکوي. د شکرپارې اړوند الحمدلله تاسو ته معلومیږي چې تر هر تغییر وروسته ځینې منفي عوامل لري او ځینې مثبت، نو د دغه نوي دولت په راتلو سره زموږ په ډېرو کارونو کې اسانتیا راغلې ده، یعنې مکمل اسانتیا راغلې ده په ګمرکاتو کې، په مستوفیاتو کې، حتی د باغ څخه نیولې بېرته تر دغه ځایه پورې رسول، بېرته د دې ځای څخه انتقال تر چینه پورې صادرات شته، موږ تر هندوستانه پورې صادرات شته، یعنې دغه سهوت زموږ کاروبار الحمدلله سم شوی. د شکرپارې د کاروبار د پیل په بهیر کې سلګونو کسانو ته د کار کولو زمینه برابرېږي. د دې په ورځني توګه شاهد ترلاسه کوي تر څو د خپلو کورنیو اقتصادي ستونزو حل کړي. تیرې د ولایتې، د غزنی د ولایتې، د پی کلات د ولایت، د دادرو ولایت سادي په خلاصو د پی 500 اوسه نیولې، بیا و په دې د راتو زور خرڅېږي، درې رقمه څلور رقمه په دې وایو مال په دې کې ستاسو د 2000 مال ستا، د 5000 مال ستا، د 3000 مال ستا، د 2000 د پکښې دی. هر شروع کورنۍ عاید پوره کوي، خو داسې دی په دا کار کې هم فرق شته، یو د ګونۍ حساب دی، یو بیا د پاکټو د دغو حساب دی. په ګونۍ کې اوس مثال 300-400 افغانۍ لیږي او پاکټ چې دی هغه 400 افغانۍ د ورځې سر د ماښامه بری. یادونه ورده چې کندهار کې د وچو میوو د صادراتو د پیل سره سم زرګونو کسانو ته د کار کولو زمینه برابرېږي، چې د چارې د بهرنیانو لخوا پر افغانانو د اقتصادي بندیز اغېز تر ډېره کم کړی.